سلام او مینه مې قبول کړئ دوستانو. امید دی چې ټول به روغ جوړ یئ. دوستانو زموږ ستاسو دا ایمان او یقین دی چې عزت او ذلت ورکوونکی الله پاک دی، خو ورسره که موږ ښه کارونه وکړو او د الله تعالی د مخلوقاتو او د انسانانو قدر وکړو او نور هغه کارونه وکړو چې د خلکو زړه خوشحاله شي، نو بېشکه چې الله تعالی به موږ تاسو په انسانانو کې عزتدار کړي. او که داسې کارونه وکړو چې د مخلوق زړه ازار کړو، نو هغه ورځ لرې نه ده چې الله تعالی موږ تاسو ته ذلت را په برخه کړي. تاسو سره په دې ویډیو کې هغه خبرې شریکوم چې که هغه کارونه یو انسان وکړي، نو بېشکه چې هغه انسان به ذلیله او رسوا شي. اول، د نورو خلکو په خبره کې ځان داخلول. دوستانو دا متل خو به مو اورېدلی وي چې چوپه خوله بهتري ده، خو هر وخت چوپه خوله بهتري هم نه وي. که یو انسان ته په یو وخت کې د خبرو کولو ضرورت وي او د مشورې ورکولو ضرورت وي، نو باید هغه خلکو سره خپل نظر او مشوره شریکه کړي. خو بعضې وخت داسې هم وي چې نور خلک خبرې کوي او د بل انسان د خبرو کولو ضرورت نه وي او هسې په پردو خبرو کې ځان دخیل کړي، نو انسان ورسره ډېر سپک ښکارېږي او عزت هم د لاسه ورکوي. دویم، په مجلس کې د خپلې مرتبې نه پورته کېناستل. ځینې خلک خپل ځان ډېر اوچت ګڼي او نور خلک ورته سپک ښکارېږي. کله چې په مجلس کې کینی، نو ډېرې اوچتې او د کبر او غرور خبرې کوي، چې کبر او غرور صرف د الله تعالی شان سره ښایي. انسان لپاره هیڅکله هم نه دي پکار چې لوړې خبرې وکړي، او بیا داسې خبرې خو بالکل نه دي کول پکار چې هغه د مرتبې نه ډېرې زیاتې اوچتې وي. په دې سره دا خپل عزت د نورو انسانانو په نظر کې کموي او سپک ښکارېږي. دریم، د بلنې نه بغیر دعوت ته تلل. دوستانو که چا درته د واده، خیرات او یا د بل څه بلنه نه وي درکړي او تاسو بغیر د بلنې نه لاړ شئ او هلته مو هغه وویني، نو دغه هم ستاسو د بېعزتۍ او رسوایۍ سبب کیږي. نو باید له دغسې کارونو نه هم ځان وساتو. څلورم، د ناوړه شخص سره دوستي کول. دوستانو هر انسان چې ځان لپاره دوست جوړوي، نو باید اول د هغه اخلاق، کرکټر او معاملات وکتل شي، ځکه چې تر څو پورې د یو چا معاملات ښکاره شوي نه وي، تر هغه پورې د هغه د دوستۍ معلومات نه کیږي. ځینې خلک د دوستۍ په نامه باندې د لستوڼي ماران وي او تاسو داسې استعمالوي چې خپل مقصد درنه پوره کوي او بیا مو په تشه ډاګه باندې پرېږدي. نو دغسې خلک باید له اوله وپېژنئ او هېڅکله ورسره هم دوستي ونه کړئ. پنځم، هغه خلکو ته وینا کول چې اورېدو ته چمتو نه وي او ستا خبره نه اوري. دوستانو که یو څوک ستاسو نصیحت نه اوري او ستاسو خبرې پرې بدې لګېږي، نو هېڅکله هم دغسې انسان ته نصیحت مه کوئ، ځکه چې د هغه په زړه کې دا خبره راځي چې دا ماته ځکه نصیحت کوي چې ما کم اوخی، او یا فکر کوي چې زه هیڅکله هم د نصیحت ته ضرورت نه لرم. نو باید خپل عزت په خپل لاس کې ونیسئ او هیڅکله هم دغسې خلکو ته نصیحت ونه کړئ. دوستانو دا وې هغه 5 خبرې چې تاسو سره مو شریکې کړئ. په دې هیله چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. لایک یې کړئ، خپلو ملګرو سره هم دا معلومات زموږ د چینل نه شریک کړئ او له نورو معلوماتي او ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل پښتو پوسټ سبسکرایب کړئ. ورسره خوا کې د بیل نشان هم وهئ. ډېره مننه.